السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه او جوړ به وای. ملګرو، زمونږ نننی ټاپک چې د هغه د ډېرو ملګرو په غوښتنه یا د ډېرو ملګرو په ریکویسټ چې مونږ به څنګه د علي بابا اکاونټ جوړوو. نو اول که زمونږ د یوټیوب چینل باندې سبسکرایب کړی د سره سبسکرایب کړئ او ملګرو سره یې شیر کړئ. نو اول راځو چې علي بابا څه ته وایي. علي بابا یو آنلاین مارکیټ دی چې خلک سامان په هولسیل باندې اخلي. اوس هولسیل څه ته وایي؟ هولسیل ته وایي چې خلک سامان په کمه بیه اخلي. په علي بابا کې خلک سامان اخلي او بیا خپل دکان کې یا امازون سټور کې یا په نون کې خرڅوي. نو دا ډېر مشهور آنلاین پلیټفارم ده علي بابا چې خلک سامان کې اخلي. نو د علي بابا اکاونټ لپاره یو د څه خاص ډاکومنټس ته ضرورت نشته، بس خالي هلته به خپله نامه ورکوئ. زه تاسو ته اوس ښیم. نو لاړ به شئ ګوګل ته چې کله لاړئ دلته به ولیکئ چې علي بابا ساین اپ. دا وګوره. نو علي بابا ساین اپ دا باندې به کلیک وکړئ. دا باندې به چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره د اول سر کې www.alibaba.com دا باندې به کلیک وکړئ. د اول سر کې چې کوم تاسو ته راشي دا وګوره افیشیل سایټ، مطلب دا یې صحیح خپل ځای ده. آنلاین هولسیل سپلایرز ټول آنلاین سپلایرز کې دي. نو دا باندې به کلیک وکړئ. دا باندې به چې کله کلیک وکړو دلته به دا کولاو شي، خلاص به شي alibaba.com. اوس دلته به څه کوئ؟ که غواړئ چې اکاونټ جوړ کړئ نو دلته اوس وګوره اخري طرف باندې sign up to enjoy exciting buyers clubs benefits. دلته اوس دوه اپشن دي، یو join free یو sign in. نو که تاسو سره اکاونټ وي اوله نه دلته ته sign in باندې کلیک وکړه. که تاسو سره اکاونټ نه وي او غواړئ چې اکاونټ جوړ کړئ نو دا وګوره join free. نو دا باندې به کلیک وکړئ. نو مونږ اوس اکاونټ جوړوو په علي بابا باندې. نو مونږ څه کوو؟ join free باندې به کلیک وکړو. join free دا باندې چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره دلته به یو ډیشبورډ کولاو شي. دلته کنټري، ایمیل اډرس، دلته به د ټول سامان کې وي. نو دلته به څه وکړي؟ د ټول سامان به دلته ته ورکړي. نو هیڅ مشکله خبر نه ده. دلته اوس وګوره زه تاسو ته یو ښیم په ډیټیل سره. اول چې کوم دا نو دلته اول چې کوم دا ستا کنټري ریجن چې ته کوم ځای کې وې نو دلته چې کوم ځای کې ته پاتې کېږي هلته به ته خپل لوکیشن ورکړې. مثال ته په پاکستان کې نو دلته به پاکستان لوکیشن ورکړې، یا ته په افغانستان کې دلته به افغانستان لوکیشن ورکړې. که چېرته ته په دوبۍ کې وې دلته په دوبۍ لوکیشن ورکوې. مطلب چې کوم ځای کې ته وې هلته به ته خپل لوکیشن ورکوې. نو زه دلته اوس په یونایټډ عرب امریټس کې یم. نو دلته به څه وکړې؟ خپل دا لوکیشن. بس دلته نور لوکیشن هم شته، چاینا، هانګ کونګ، کوم ځای کې چې ته وې ته خپله کنټري یا ملک دلته ته انتخابولی شي. چې کوم ځای کې ته وې دلته ته لیکل هم شته، مثال افغانستان. دلته به ته که چېرته ته افغانستان کې وې نو افغانستان انتخاب که چېرته ته پاکستان کې وې نو پاکستان، کوم ځای کې چې وې دلته به ته خپل ملک انتخاب کې. او دویم چې کوم دا وګوره پلیز سلیکټ ټریډ رول. دلته تا نه پوښتنه کوي چې ته غواړې چې د بایر اکاونټ جوړ کړي یا سیلر اکاونټ جوړ کړي. مطلب بایر اکاونټ هغه ته وایي چې کوم ځای کې ته سامان اخلې، او سیلر چې کوم ځای کې چې ته سامان خرڅوې. نو علي بابا کې ته دوه رقم اکاونټونه جوړولی شي، یو د بایر بل د سیلر. خو مونږ اوس کوم اکاونټ جوړوو؟ مونږ اکاونټ جوړوو د بایر اکاونټ، ځکه چې مونږ غواړو بایر اکاونټ جوړ کړو، ځکه چې مونږ سامان اخلو مونږ یې خرڅوو نه. نو مونږ بایر باندې کلیک کوو. که چېرته ته غواړې چې سیلر اکاونټ جوړ کړې چې کوم ځای کې سامان خرڅوې نو باید د سیلر نه باندې کلیک وکړې دا باندې. خو مونږ اوس بایر اکاونټ جوړوو ځکه سیلر اکاونټ مونږ نه جوړوو. مونږ سامان په علي بابا باندې علي بابا کې مونږ سامان اخلو مونږ یې خرڅوو نه. نو بایر باندې به کلیک وکړې. نو دریم چې کوم د ایمیل اډرس دلته به ته خپل ایمیل ورکړې چې که تا سره کوم ایمیل وي. نو دلته اوس مونږ خپل ایمیل ورکوو. چې کوم ایمیل وي مشکل نشته. که تا سره کوم یو ایمیل وي، که د فیسبوک ایمیل وي یا د بل ایمیل وي، خو ایمیل باید تا سره صحیح ایمیل وي. داسې نه چې ته بل چا ایمیل ورکړې بیا ورسته بیا مشکلو کې وي، ځکه ستا ایمیل ته به ایمیلونه راځي د علي بابا باندې. علي بابا نه یو تا ته کوډ راځي، کوډ به باید دلته ته ورکوې. نو دلته باید ته یو صحیح ایمیل ورکړې چې کوم ته استعمالوې.
نو دلته اوس وګوره ما خپل ایمیل ورکو، کوم ایمیل چې زه استعمالوم. نو څلورم چې کوم دلته وګوره لوګین پاسورډ، دلته به ته خپل پاسورډ ورکې. اوس مشکل نشته، دلته ته نو پاسورډ هم جوړولی شي. دلته اوس وګوره پلیز سیټ د لوګین پاسورډ، دلته ته وایي چې دلته خپل پاسورډ جوړ کړه. نو دلته اوس چې پاسورډ کله ته جوړوې، نو دلته پاسورډ خپل فارمیټ لري چې هغه باندې باید ته ځان پوهېږې. دا فارمیټ زه تاسو ته ښایم. اوس دا که ډېر ملګري دلته مشکل لري. دلته اوس وګوره زه دلته پاسورډ ورکوم، خپل پاسورډ. دلته اوس وګوره ما خپل پاسورډ ورکو. دلته وګوره اخی طرف تاسو کتلی شئ، دا ډېر ضروري دی. دا باندې تاسو باید ځان پوهېږئ، ځکه دلته که دا باندې تاسو نه پوهېږئ، دلته باید تاسو پاسورډ بیا صحیح نه وي، دلته باید تاسو اکاونټ بیا نه جوړېږي. نو دلته اوس وګوره اول چې کوم دا 6 to 20 کریکټرز، مطلب شپږونه ونیسه تر 20 حروف پرته دلته حروف ورکولی شي. او د دویم چې کوم دا only consist of letters, numbers and symbols. دلته تاسو دلته دا ته وایي چې دلته باید ته یا لیټرز مطلب ABC یا نمبر 1 2 3 داسې، یا سیمبلز دا باید ته ورکې، دا ضروري دي. او دریم چې کوم دا contains at least 2 of the following. دلته داسې وایي چې د لاندې تاسو کتلی شئ لیټرز، نمبرز and symbols، چې دا باید دینه یو د درو کې باید دوه تاسو ورکئ، یا مثال لیټرز نمبرز یا نمبر سیمبلز. مطلب ته باید د درو کې دوه لازمي ورکې، مطلب ستا پاسورډ کې باید لیټرز هم کې وي ABC او نمبر هم کې وي. زه تاسو دلته ښایم. دلته اوس وګوره زه تاسو ته لیکم چې هلته تاسو ته لیکلي چې باید تاسو دوه ورکئ، مطلب نمبر لیټرز. مثال زه اوس پاسورډ دلته لیکم خالد، دا اوس لیټر شول، لیټر مې ورکړو، دا لیټر شو. او دلته اوس مانه نمبر هم غواړي 1 2 3 1 2 3. اوس دا صحیح شو. دلته اوس چې موږ نه کومه پوښتنه غوښتې وه، دلته وګوره څه لیکل دي contains at least 2 of the following. مطلب دې نه باید تاسو درو کې باید دوه تاسو لازمي ورکئ، یا لیټر نمبر یا نمبر سیمبلز. نو موږ اوس کوم ورکړو؟ موږ اوس لیټرز نمبرز دلته ولیکلو. دا وګوره دا لیټر شول، دا نمبر شول، دا دوه موږ اوس ورکړل. نو دا دې رقم ته باید ته یو پاسورډ جوړ کړې. نو که چېرته اوس مثال زه اوس دلته پاسورډ ورکوم، دلته اوس وګوره غلط پاسورډ ورکوم، خالي لیټرز لیکم. مثال اوس دلته مو ولیکلو ABC D. دا وګوره دلته اوس وګوره دلته X شو، ځکه دلته ما خالي لیټرز ولیکلو، نمبر یې مې نه دی ورچولی. زه دلته اوس یو نمبر ورچوم. اوس وګوره دلته اوس وګوره دا شین شو. نو کله چې ټوله شنه شي نو مطلب ستا پاسورډ صحیح ده. کله چې دلته اوس وګوره دا وګوره XX، مطلب ستا پاسورډ کمزوری دی. نو دې سره باید تاسو ډېر احتیاط وکړئ، دا که ډېر ملګري مشکل لري. زموږ پوښتنه ورنه نو انشاءالله دې نه بعد به تاسو مشکل ونه لرئ. او اوس وګوره دلته کنفرم پاسورډ. اوس دغه پاسورډ دلته سیم ټو سیم پاسورډ دلته باید ته دوباره ورکړې، کنفرم دی پوره، کنفرمیشن دی پوره. دلته اوس زه دوباره دغه پاسورډ ورکوم. دلته اوس وګوره پاسورډ ما کنفرم دوه ورته پاسورډ ورکړو، یو دلته سیم ټو سیم پاسورډ باید ورکړې. اوس دلته وګوره کمپنی نیم، دلته به څه کوئ؟ د خپلې کمپنۍ نامه ورکوئ. دا څه مشکل نشته، کومه نامه چې ته ورکوئ. که خپله د امازون سټور نامه هم ورکوئ څه مشکل نشته، خپله د دوکان نامه هم ورکوئ څه مشکل نشته، کومه نامه چې ورکوئ څه مشکل نشته. دلته اوس زه خپله د کمپنۍ نامه ورکوم، مثال پیراډایز. دا زما د کمپنۍ نامه شوه، پوه شوې. دلته تاسې کومه نامه یې څه مشکل نشته ورکولی شئ. دلته به ته خپل مکمله نامه ولیکئ. دلته اوس مثال نامه خپل ولیکه چې صمد، دلته اوس خان، دا بلته به ته نامه ولیکې خپل، څه مشکل نشته کومه نامه چې ورکوې. او دلته به ته خپل د ټلیفون نمبر ورکې. دلته چې کوم ستا کنټري کوډ وي، مثال د افغانستان کوډ ده 93، د پاکستان دی، د انډیا دی 91. دلته خپل کوډ لیکلم شي. دلته اوس زما کوډ ده 971 د دوبۍ. او دلته به ته خپله
دلته به ته خپله د ایریا نامه ورکې، مثال دوبۍ، او دلته به ته خپل د تلیفون نمبر ورکې. دلته چې کله د خپل تلیفون نمبر دی ورکو نو دلته به اوس وګوره ویریفیکیشن. دلته پلیز سلایډ ویریفای، مطلب دا ته دلته نه کش کا چې موږ ستا انفارمیشن ویریفای کو. زه اوس دا دلته باندې کلیک وکړې، دا به ښي طرف ته کش کې. دا دې کله چې ښي طرف ته کش کو نو دلته اوس وګوره لاندې while creating a website account I agree to abide by the alibaba.com. دلته اوس داسې وایي چې دا باندې ته اګري که نه د alibaba اکاونټ باندې. دا زه ورته وایم چې ها، دلته به ټیک وکړې. نو لاندې وګوره اګري اینډ رجسټر، دلته به ته دا باندې کلیک وکړې. دا باندې چې کله کلیک وکړو اوس دلته څه مشکل دی لږ، پلیز انټر لیس دین 14 ډیجټس. دلته اوس وګوره دا زمونږ په هغه کې څه مشکل دی لږ. دلته لږه غلطي ده. دلته اوس وګوره نمبر چې کله دلته 971 ولیکې نو دلته به بقي نمبر به 3 حرفه به بیا ته د منځنۍ لیکه کې ولیکې. مثال دلته اوس ما ولیکل 971، دلته به زه ولیکم نور نمبر خپل. دلته مې ولیکلو، بیا به لږ لاړ شي اوس په ښي طرف کې نور نمبر به په ښي طرف کې ولیکې. دلته به ته خپل نمبر ورکې. نو دا باندې د دې وخت چې پوه شوی وای د نمبر ځکه دلته لږ مشکلات کې وي. دلته چې کله هم ته نمبر لیکې دلته اوس وګوره زه تاسو ته یو مثال اوس ښایم. مثال دلته اوس زه نمبر لیکم، دلته اوس 971 دا زما د چې کوم ځای کې مطلب د دوبۍ کوډ ده. دلته اوس زه نور نمبر لیکم، مثال 543، او بقي نمبر زه دلته لیکم مثال 78945. دلته به دا دلته داسې لیکې، دلته به نمبر داسې لیکې، ټول به دلته نه لیکې، دلته بیا مشکل کې راځي. پوه شوی؟ خدای دې وکړي چې پوه شوی وای، که پوه شوی نه وای الله مو پوه کړه. بس دغه دومره و، نور خو څه نشته. بس دلته به بیا ته راشې، دلته اګري اینډ رجسټر باندې به کلیک وکړې. نو نور څه نشته. بس کله هم چې د اګري اینډ رجسټر باندې کلیک وکړو نو بس تا ایمیل ته به یو کوډ راشي، کوډ به بیا دلته ورکړي، بس تا اکاونټ به جوړ شي. نور داسې خاص څه نشته کې. alibaba اکاونټ ډېر اسانه ده. دلته اوس وګوره بس دوباره یو ځل بیا تاسو ته ښایم. دلته به اوس خپل کنټري ولیکې چې کومه ستا کنټري کوم ځای کې ته اوسېږې، او دلته باید ته بایر مطلب ته سامان اخلې، کوم اکاونټ جوړوي دلته به دلته انتخاب کې چې مطلب زه سامان پکې اخلم، خرڅوم یې نه. که چېرته ته سامان alibaba کې خرڅوي نو بیا دلته سیلر اکاونټ به جوړوي. دلته بس ته ایمیل ورکړي، او دلته به ته خپل پاسورډ، دوباره پاسورډ، دلته به ته خپل د کمپنۍ نامه، او دلته ته خپل نامه فل نیم، او دلته به خپل څه ورکړي، خپل د تلیفون نمبر. دلته به وریفای کې او اګري اینډ رجسټر باندې به کلیک وکړي، او تا ته به یو کوډ ایمیل ته راشي. ایمیل ته چې کوم کوډ راغلی وي دلته بیا خپل alibaba کې ورکړي. بس دومره طریقه وه، نو ستا اکاونټ به جوړه شي. نو که ستا اکاونټ چې کله جوړه شي او غواړې چې خپل اکاونټ خلاصه کړې نو بیا دوباره به ګوګل ته لاړ شي. ګوګل کې به څه ولیکې alibaba، بس alibaba، نور څه مه لیکه alibaba. دا باندې چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره alibaba.com، او غواړې چې خپل اکاونټ خلاصه کړې نو لاړ به شي دا وګوره my alibaba، یا دلته ساین ان دې ځای نه هم خلاصولی شي، دلته هم خلاصولی شي. وګوره ساین ان، اوس زما اکاونټ دغه ده جوړه ده، ډایرکټ دلې راغله کسه. بس یو ځل بیا بیک کېږم. کله چې بیک شي دلته وګوره my alibaba، دا باندې به کلیک وکړې، دا وګوره ډایرکټ. نو ساین ان باندې کلیک وکړې، ستا اکاونټ به خلاصه شي. دلته زه خپل اکاونټ خلاصوم، دلته به زما اکاونټ اوس خلاصه شي. دا وګوره زما اکاونټ خلاصه شوه، دا د alibaba اکاونټ ده. بس خدای دې وکړي چې پوه شوي وای. په الله مو سپارم. مع السلامه.